حدیث کې راغلی رسول الله صلی الله علیه وسلم چې ځان یې اقامت منځ کې چې کوم دعا وغوښتلی شي د الله قبلی. او د افسوس خبره دا ده چې یو خو یو سړی ځان بره رسۍ نه اکثر دې وخته نو که چېرې اکثر رامنډي وروسته وایي چې کله جمع ولاړې نو دا وخو ته لاړې لاړه او کیسه ختمه شوه. خو دا کوم چې راغلی دی جومات کې ناست دی نو دیو دیوال ته ډډه لګولې ځکه چې غریب د دمی زیره دلته راغلی او بې غمه ناست دی نه نفلي منشتي نه تحیت المسجد شته هغه دوه رکاته کوم چې د جومات حق دی نه دعا شتي نه تلاوت شتي دقه شان ناست دی. او بې د هغې نه غټ مصیبت چې ناست دی د الله په کور کې موبایل ګوري دغه ټیم کې ځکه دې باب کې مونږ د عربو نه ډېر شاته یو. د عربو دې جوماتونو ته سړی ورشي که نه د اقامت نه مخکې نو دوی اکثر تلاوت کوي او دا بنګار یې په دې جومات کې اورې اواز راځي مونږ دلته تلاوتونه نه کوي که یو دوه درې پکې لګیاي ځان لی چې امدي سو ته ګوري او پاڼه واړ او بهیې شکر ورځي نه نو دې ټیم کې دعاګانې ښه قبلېږي. الله نه څه غواړي هغه ته وغواړه د ځان نه مه وروسته او د اقامت نه مخکې. اوس ګوره دلته ترتیب د دعاګانو ما ذکر کړی ځکه چې مسلې ډېرې شوې دا به وی دا به وی دغه به وی دیسې به نو دا به په کوم ترتیب سره وایو؟ نو ترتیب د دعاګانو د اذکارو اولنی کار د مؤذن جواب دا اولنی کار شو او د مؤذن د جواب په دوران کې هغه ذکر دی لا حول ولا قوة أخذ أذان سردغشو رضيت بالله ربا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رضيت بالله ربا وبمحمد رسولا وبالإسلام دين هغالتا شو أخذ موزن بجواب كي شو دين كار ببيغمبر صلى الله عليه وسلم بني بدرود بي أذان ختم شنو سبو كي درود بوه نو دريم كار اللهم رب هذه الدعوة بوه نو سلورم کار بیر ازان دو پاره چه کم دعا گواره اگه او گواره زکه چه داد ازان نباد وقتی او دیتیم که دعا گانی قبلی گی سلورم کار زان لچه بیر کم دعا گواره اگه او گواره زکه چه داد دعا گانو دا قبلی دو وقتی وسوی دا مخام دا ازان پا وقت که دعا یعنی دا چه کم دعا ذکر دا صرف خاص تا پا مخام ازان پوره مخ که عام وی او دا روایت امام حاکم را وله او غوت سيوي لي ام سلمة رضي الله عنها وي علمني رسول الله صلى الله عليه وسلم ان اقول عند اذان المغرب رسول صلى الله عليه وسلم ما تدا دعاء خولي وشي دابد مغرب دا زن بوخ كيوي يعني ما خام منزل بارجي كما زن كي لكن بعد بدعوه اللهم هذا إقبال ليلك وإدبار نهارك وأصوات دعاتك فاغفر لي. اللهم هذا إقبال ليلك وإدبار نهارك وأصوات دعاتك فاغفر لي. يلا اللهم هذا إقبال ليلك يلا دستاد شبيد رتلو وقتي نور دوب شو كان وإدبار نهارك أو استاد ورزي لتلو وقتي ورزي شاكرة روان شو وأصوات دعاتك أو استاد رابلونك أوازون دي رابلونك سوك دي موازنين فاغفر لي نيالا ما هو بخ دوما دقونا هونو بخانا ما توك سكرة دعوه بارك الله فيك بل سك بارك الله فيك إدبار ده ما خام ده أذان سره خاص دعاء وش دقينا بعد
صفت در رسیدو او منزکی در ودریدو پا وقت دعا او ما رو بدی خب که گینی چی سو کچ دی با مون بدگمانی دا ما تا یقینی پتر چی دا اکثر از کار و دعاگانی دا دی رون و خیم تنی دی معلومی او چی معلومی نینو یاد بسی زکی چی دی یدیدو مرحله و رست رازی دستن دا معلومی دو نا کنه یدید المحکی تیسی که دیشی چی سڑی چی ما دعای دا کرد دا خوی معلوم را تن نا اول به معلومی بی بی یدی چیز تا معلوم نہیں تو بس یاد کی صفت در رسیدو چی تا صفت را ورسیدو ودری گی پا دی منزل کی دی نمخ کی دعا دا او دا حدیث امام ابن خزیمہ رحمه اللہ را وڑے دا او امام حاکیم را وڑے دا او تا صحیح ویلی دا سعد بن ابي وقاص رضي الله عنه روايت ان رجلا جاء الى الصلاه ورسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي بنا ويجي يوصلي منزل راغي او رسول صلى الله عليه وسلم من تمونز كو يعني من لمونز راكو فقال حين انتهى الى الصف نجي صف ترى ورسيد بيبي دا دعای کم جی کی ویلے گئے صفت چرا ورسے صفت چرا ورسے کھلک سکے منست ودری اللہم اتینی افضل ما تؤتی عبادک الصالح اے لراکی مالا غورد حق سنا چی تیخ پلو نیکانو بندگان اللہ ورکی سمرا خیست دعا او مختصر سو کریمات بارک اللہ فی فلما قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاته ونكرج رسول صلى الله عليه وسلم مسبرك قال من المتكلم آنفا دوس وين كيسوك خبري شوك يعني أكاد ذكر لك بزورة ولا إنه رسول صلى الله عليه وسلم وارد وده ما نزبا دورانك ده ويشاء ده خبري وكل قال الرجل أنا يا رسول الله سليم يا دل رسول ده زوم إذن يعقر جوادك وتستشهد في سبيل الله نبي أخو سيدة بستا أسب زخمي كيجي وطبا بلار دا الله كي شهيد كيجي أسوري زخمي كيجي جهاد كي وشريك كيجي أو طبا دا الله بلار كي شهيد كيجي دا الله بلار كي الدين يبلا فايدة مروتة دي سلسة دعاء وقتا یعنی آغا سمع لراک آغا غوری تی نیکان رو بندگان لورکی غوری سی چی اللہ نیکان رو بندگان لورکی ایسی دی شہادت تیر اللہ پلارکی خواہ نوچی استاد خوری جی تو منزل راکی او سب کی ادری غوگر بدلش ہونی سے تو وہ جی نیت مکرد در اخلاس امام پر تو بدا دعا داری بکی بھی دعا خو پری دا مسنون چی دا امام دا اللہ اکبر را گیر کی با دی شکر ادا کوا اگا با کی سور فاتح شروع کردی اگا با کی سور تونو تاوڑی دلی او دے دقا نیت کین خطه دی او بیا مزد او کی بخٹا کی او بخڑی ریشی چی سڑے وهمی او وسواسی او بیماری نو دے دقا نیتون بے او پنزو سپیرے ہوئی نالتا با کی رکات او دو با کیم شوی او تس حدث را لگه تدتو دا دعا بایو جی کل صفت را ورس اولی پا دی پوکا چی نیت تزر ارادی توی دا پا جو با نیتون ویل دا پا شرید کی نیشتی گردست دا سر دلیل کا کم ملگو سر چی کتابونه دی اگوی خبر خاصانه شو دا دلائلوم شو دا دلیل پا دیم شو چی پا جو با نیت ویل نیشتی خیرم دی کنه دی کنه دلیل نه دی تکی دا سڑے صفت راو رسول مانزی که ودر دو دائی ہوئی نو کچر تا دیتیم که نیت ویلی نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیولا چیشو آگا سڑے خبری جکلو یا رسول اللہ ما تا نیت ندے کرے تا خو نیت مجبہ ندے ویلی تا با قبل ذکر ہوئی بلدہ چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا سڑے من نکو ویویا حسید اللہ بتانا شہادت ترکیو اسب دی زخمی کی نوچہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کل دے خبری اقرارو کی دا دلیلی چی دا کار دا شریعت کی روا دے او دا مستحب دے
مسنون دي بدي فعل أجر وك. اللهم أتيني أفضل ما تؤتي عبادك الصالحين. وشي تدري مسالي راولي جي لأزان دي أسكار وصر تعلق ساتي سوال أي بدي مذكورة دعاء نور الفاش تيكنا مذكورة دعاء اللهم رب هذه الدعوة التامة نبديكي خلق يسوء الفاظ ياتي جاء بصي حديثونو كي نشتي نو جواب دا دي ودغا مذكورة حديث كي چه كم الفاظ ذكر شو نو دغا سيدي ود دين علاوة والدرجة الرفيعة دا بكي وليكي بازو ورزقنا شفاعته يوم القيامة او باز باخرك داوي وابعثه مقاما محمودا الذي وعدت انك لا تخلف الميعاد او دا طول الفاظ كم ذكر شو والدرجة الرفيعة وارزقنا شفاعته او انك لا تخلف الميعاد داوي بصي سنسر ندي نقل بل كزيف او كمزور روايتون كده الفاظ رغليتي او شريط كي مسألة تا لتين اغب بصيس حديث كي لتور وارد دعاء دي سيدا اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آتي محمدا الوسيلة والفضيلة دلتا برسوي والدرجة الرفيعة والدرجة الرفيعة تنشتي وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته بس إنك لا تخلف الميعاد لا بكي نشتي. بل سؤال ده حي على الصلاة وحي على الفلاح بالجواب كي سوي البكار ده مثلا ما كتير الشيء لا حول ولا قوة إلا بالله أو دليلي في مراوناتي أو إذا دينا له ما شاء الله يا العلي العظيم دويل بدعته إذا كتاب سي سنة سرني ثابت ده غينا بعد سؤال دا الصلاة خير من النوم بجواب كي صدقت وبررت وبالحق نطقت ويل سنجيتي كي باس فريق دي سوي شي كلام مؤذن اذان كي وي صار ما اذان كي الصلاة خير من النوم نداوي صدقت وبررت وبالحق نطقت جواب دا الفاز ويل بتعدي بس دا الفاز بجواب كي هم اغا الفاز ويل مسنون دي شي اغادي الصلاة خير من النوم مؤذن ويا الصلاة خير من النوم نتبم ويا الصلاة خير من النوم. بل سؤال داري لقد قامت الصلاة بالجواب كي أقامها الله وأدامها ويل سنجدي بس غير دي سوي ويجي كلا مؤذن ويجي قد قامت الصلاة نتبع أقام الله وأدامها أقامها الله وأدامها جواب ده الفاز ويل بدعتي. بل سؤال دا أذان نمخك يا ورست الصلاة والسلام عليك يا رسول الله ويل سنجدي جواب دا مذكورة درود دا أذان نمخك يا ورست ويل بدعتي الصلاة والسلام عليك يا رسول الله دا أذان نمخك دا أذان نورست بجهر سرويل دا بدعتي دلتا كتورست درود وي نواغ درود ويجي كم ثابت لك درود إبراهيم اللهم صل على محمد وعلى محمد أو دا زان سرع دا درود بم زان سرع دا بجهر سرع ندي قري بعض حضرات خوب سبيكرو كي وي أو غم دقا وي الصلاة والسلام عليك يا رسول أو دا أزان نمخ كم دقا چغي وي أزان نباد وي أو دا بدعت دا ندي ثابت بدي وصوتكو وزاحت كره وسيلة وجنت كده بلنترين درجين امده وچهت درجه ده مقام محمود ده شفاعت ما يمكي خبر ذكرك او فزيلت لكي جدي حديث كي سدي آتي محمد الوسيلة والفضيلة ودا فزيلت ستو ويداوم پا جنت كده درجين امده ياترين مراد زياتي فزيلت ته پا طول مخلوق بانده يعني دل غروالي ورکا پا طول مخلوق باني مرتبه ولو چهتا کا يو سلوی چه در رسول صلی اللہ علیہ وسلم مرتبه خو چهتا نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا وار چلا مرتبه خو چهتش او اجرون خدیرش ذکر چه دا امت چه کم دینداری کئی پا دی که در رسول صلی اللہ علیہ وسلم برخا دا اولی آغم امتر رسولی
دا باز رولی کی وزید رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا پار قربانی کو اور سوکی زید آگ دا پار عمر کو سوکی دا پار روجی نیسا یہ دا ضرورت نیشتی تر روجی و نیسا دا زان دا پارا عمرو کا قربانی کا اللہ بگا غلم حضر رکی زکیج دا عبادت تا تاقی خوالی تی